از سمپاشی در مکاتب دخترانه تا مسموم ساختن دانشجویان پلیس هلمند، کی در پشت ماجراست؟ سلام، وقت شما بخیر. با فراخبر با من یماس یواش خوش آمدید. امروز بیش از 70 تن از دانشجویان اکادمی پلیس در شهر لشکرگاه مرکز ولایت هلمند مسموم شدند. سرپرست صحت عامی ولایت هلمند میگوید که 76 تن از سربازان اکادمی پلیس لشکرگاه مرکز ولایت هلمند مسموم شدند و به شفاخانه انتقال داده شدند. ظرف روزهای گذشته دانشجویان دختر در ولایت سرپل مسموم شدند، اما این تازه ترین مورد در این اواخر است که شماری از دانشجویان یک مرکز پلیس مسموم می شوند. گلاب منگل، والی ولایت هلمند از این ولایت با ماست. آقای منگل، خیلی خوش آمدین به فراخبر. السلام علیکم. خپل درناوی او نیک هلی تاسو او اوریدونکو ته وړاندې کوم. سپاسگزارم. آقای منگل، امروز بیش از 70 پلیس مسموم شدند، این کار کی هست فکر میکنید؟ کومه پیښه چې تیره شپه او د نن ورځې په اوږدو کې د پولیسو اکاډمۍ کې رامنځته شوې وه، زموږ د څېړنو او پلټنو له مخې دا د دښمن عمل نه بلکې غذایي تسموم دی. تاسو پوهیږئ چې په هلمند کې لیوې خوا د تودوخې درجه لوړه شوې ده، ګرمي زیاته ده. زموږ د معلوماتو له مخې دغو سربازانو تیره شپه ناوخت یو د ښار نه میوې راوړې وې چې امکان د دې ولري چې دغه میوې د ګرمۍ له وجې خپل کیفیت له لاسه ورکړی وي او تسمم یې رامنځته کړی وي. خو تر اوسه پورې زموږ پلټنې دا ښیي چې دا د دښمن عمل نه بلکې د تودوخې د درجې د لوړوالي او همدارنګه یو بل علت هم کېدای شي چې زموږ پلټنې روانې دي. د اوبو ککړوالی چې دا هم د کثافاتو او یا هم د تودوخې د لوړې درجې د شتون له امله وي. بله آقای منگل، همچنان که در ابتدای برنامه گفته شد، این نخستین بار نیست یک چنین موردی صورت میگیره، اما پیشتر از این تفاوتی که حالا در ولایت هلمند اتفاق افتاده که در یک مرکز آموزشی پلیس هست، حالا 3 روز پی در پی در ولایت سرپل یک چنین حوادثی بوده که اینا کار گروه طالبان خوانده شده از سوی اداره امنیت ملی افغانستان. زه فکر کوم چې د هلمند د پولیسو د اکاډمۍ پیښه د افغانستان په شمال کې د ناسوانو په ښوونځیو کې کومې پیښې چې رامنځته شوې دي کاملا او بشپړ تفاوت لري. ما مخکې هم وویل چې هلته زموږ امنیتي تدابیر ډیر کلک او جدي دي او دښمن په هیڅ ډول سره نشي کولی هلته نفوذ وکړي. بنان کومه پیښه چې د لشکرګاه د پولیسو په مرکز کې رامنځته شوې ده، دا پیښه د دښمن کار نه بلکې د یو ډول بې کیفیته یا خرابو میوو خوړل دي، او یا هم هغه اوبه چې هلته دوه ډوله اوبه، یو د نظافت لپاره استعمالیږي او بل ډول اشمدني اوبه دي. دا سربازان نوي راغلي وو، لا تر اوسه پورې د دوی لومړۍ ورځې وې. دوی د پولیسو اکاډمۍ له چاپېریال او له محیط سره پوره بلدیت نه درلودو. نو زموږ څېړنې دا دي چې دا پیښه د دښمن لخوا نه ده ترسره شوې، بلکې یوازې په اکاډمۍ کې د خرابو موادو یا د خوراکي موادو د استعمال له وجې. این مواد خوراکی، حالا اگر در مورد این ابتدا بپردازیم که این مواد خوراکی توسط کی به این افسران داده شده؟ حالا این تعدادشان بیش از 70 نفر است آقای منگل. ما مخکې وویل چې دو خبرې چې په عین وخت کې د دواړو خبرو احتمال تر اوسه پورې زموږ څېړنې روانې دي. د اوبو، چون دا سربازان نوي راغلي وو اکاډمۍ ته او دوی لا تر اوسه پورې د اکاډمۍ له چاپېریال سره پوره بلد نه وو، د دوی لومړۍ اولې ورځې وې. هغه اوبه چې هغه د نظافت دپاره، د کلی مینځلو دپاره او د نورو مقاصدو دپاره استعمالېدلې، کیدای شي دوی له هماغه اوبو څخه استفاده کړې وي. دویمه خبره دا ده چې زموږ راپور داسې ښیي چې دوی د شپې د ډوډۍ نه وروسته سربازانو په ګډه له ښار نه میوه اخیستې وه چې هغه د ام میوه وه. داسې احتمال شته چې دغه ام خپل کیفیت له لاسه ورکړي. خب آقای منگل، خب در همین جا میتونه که دشمن نفوذ کرده باشه و این کار را کرده، حالا شما چگونه منکرین میشین که این نمیتونه کار دشمن باشه؟ حالا میتونه هم در آب مواد را اینها اضافه کرده باشن و هم در اون میوه که شما میگین استفاده کردن سربازا.
او اول خو تاسو فکر وکي کوم کسان چې په ډیر خفیفه توګه مسموم شوی وو دا ټول له شفاخانه څخه رخصت شوی دي اوس موږ په روغتون کې یو کس هم نه لرو چې د همدغه پیښې له امله دی بستر شوی وي د دوی د مسمومیت درجه خورا ضعیفه وه او دا د زهري موادو د شتون له امله دا نه دی ترسره شوی زمونږ مطالعات او زمونږ څېړنې او هغه عاید چې هلته د دې کار پلټنه کړې ده هغوی د معلومات راکړي دي چې دا عمل د دښمن عمل نه دی او یا دا زهري مواد نه دي چې په اوبو کې استعمال شوي وي او د دوی د مسمومیت درجه ډېره ټیټه او خفیفه وه اما آقای منگل یکی از سال گذشته هم در امین ماه دقیقا یکی از سربازان هفت نفر از همقطارانش را در ولایت هلمند مسموم کرد و ابتدا مسموم کرد و سپس گلوله‌باری کرد خب نمیتونه یک چنین حادثه ای بار دیگر اتفاق بیفته ولی نه امکان لري داسې پیخی په هلمند کې او د افغانستان په نورو سیمو کې پیخی شوی دی او د دې پیخو در منځ کې امکانات شته ځکه دښمن همیشه تلاش کوي چې له مختلفو لارو څخه او له مختلفو وسیلو څخه کار واخلي تر څو د وسلوال پوت په لیکو کې رخنه پیدا کړي او بل اخره خپل هدف ترلاسه کړي او زمونږ سرتیری او زمونږ پوځیان ووژني دا ډول پیښې په هلمند کې په خوا تکرار شوې وي خو کومه وروستۍ پیښه چې رامنځته شوې ده زمونږ څېړنې دا ښیي چې دا کار د دښمن کار نه و بلکې د یو لړ غفلت یا د بې توجهۍ له امله چې هلته د نویو سربازانو په وړاندې رامنځته شوې وه دا پیښه رامنځته شوې ده حالا اگر این مسئله غفلت را شما یادآوری کردین حتی اگر این مسئله غفلت باشه در اینجا کی غفلت کرده و مسئول کی است که حالا 70 نفر مسموم میشن در یک مرکز آموزشی بلا شک چه د اکادمی مسئولین او د دوی ترنران یا د دوی استادان او هغه څوک چې البته مسئول دي هغه بلا شک چه بده کی مسئولیت لري ما مخکې هم ویل چې دا سرتیری نوی راغلی وو او دوی نوی جذب شوي وو او دوی په اکاډمۍ کې لومړۍ شپې ورځې وې دوی لا تر اوسه پورې د اکاډمۍ له چاپېریال سره د اکاډمۍ له اصولو سره هغه ځای کې چې دوی اشمیدني اوبه دي هغه به د استعمال کړي او هغه ځای کې چې نورې اوبه دي او هغه د څکلو دپاره یا د خوراک دپاره مناسبې اوبه نه دي په دغو مسایلو لا تر اوسه پورې دوی پوره بلد نه وو چې دغه پېښه رامنځته شوه زه تاسو سره منم چې یو څه غفلت شوی دی خو په دې پېښه کې زما په نظر او زمونږ د همکارانو او د پولیسو د مسؤلینو د پلټنې په نتیجه کې دا واضح شوی ده چې دلته دا کار دښمن نه دی ترسره کړی آقای منگل یکی از نگرانی هایی که حالا مطرح است این است که شورشیان رخنه کردن در صفوف پولیس و ارتش در ولایت هلمند چند بار شما نمونه دارین از گلوله‌باری سربازان که در صفوف ارتش و پلیس بودن به نیروهای خارجی و این مسئله و اون نمونه‌ای که حالا سال گذشته اتفاق افتاد که یکی از سربازان هفت نفر از همقطارانش را مسموم کرد و گلوله‌باری کرد سپس بر آنها دا خبر یوازې په هلمند پورې مربوط خبره نه ده د افغانستان په ډیرو سیمو کې دا ډول پیښې رامنځته شوي دي چې ولی در هلمند خیلی جدی نیست فکر میکنین؟ دومره زیات چې تاسو وایئ زه فکر نه کوم ځکه چې دښمن همیشه تلاش کوي کوشش کوي چې د وسلوال پوځ په لیکو کې رخنه وارده کړي او بالاخره وسلوال پوځ له داخل نه تخریب کړي او ځینې جدي پیښې رامنځته کړي خو اوس موږ په هلمند کې ډیر جدي مسایلو ته متوجه یو هغه سرتیری چې نوي د پولیسو لیکو ته او د اردو لیکو ته راځي د هغوی د تضمین په ارتباط او همدارنګه د دوی د بشپړ هویت او د پیژندنې په رابطه ډیر له دقت نه کار اخلو نو تاسو پوهیږئ چې په تیرو 15-16 میاشتو کې موږ داسې جدي پیښه په هلمند کې نه لرو موږ توانېدلی یو چې د دغسې پیښو مخنیوی وکړو تر زیاتې اندازې پورې او دغسې پیښې تر خپل کور او پوښښ لاندې راولو حالا این مسئله اگر ثابت نشه که این کار گروه دیگری بوده امروز مسموم شدن این سربازان و این غفلتی بوده از سوی مسئولین این اکادمی پلیس در ولایت هلمند حالا گزارش هایی هم وجود داره از این که برخی از نیروهای امنیتی در ولایت هلمند مواد مخدر مصرف میکنند و این یک نگرانی جدی را برانگیخته
نا زه تاسو لدغه دا سره ځکه مخالف يم چې په دیر لسوه او واتیوم کال کې د هلمند په پولیسو کې د مخدره یا نشئی توکو د استعمال کچه ډیره لوړه وه. له هماغه کال نه تر اوسه پورې په دې برخه کې په دوامدار ډول سره کار شوی دی او د دوی معاینات شوي دي. کله چې دوی اکاډمۍ ته راځي او یا دوی نوي د روزنیز پروګرامونه ترلاسه کوي د دوی طبي معاینات کیږي. هغه کسان چې په نشئی توکو روږدي دي هغوی د پولیسو لیکو څخه ایستل کیږي. زه اوس تاسو ته په باور سره ویلی شم چې نن سبا د هلمند پولیس د هیواد د نورو پولیسو په شان او یا ووایم چې په ډېر ښه بهتره وضع کې قرار لري. د نشئی توکو استعمال د پولیسو په لیکو کې دومره کم شوی دی چې که ووایم چې فیصدي یې ډېره زیاته کمه ده او په دې برخه کې نور هم له جدیت نه کار اخیستل کیږي. نو اوس دا ادعا زه کاملا ردوم چې نن سبا د هلمند پولیس واقعا غښتلي پیاوړي د ښه مورال چښتنان او صحتمند پولیس دي او د افغانستان د دښمنانو په وړاندې په ډېره میړانه سره دوی جنګیږي او کار کوي. آقای منگل، یکی از مشکلات دیگر در ولایت هلمند مشکل کشت بلند، آمار بلند کشت مواد مخدر هست. خب امسال این آمار چی را نشان می‌ده و برنامه شما برای مبارزه با مواد مخدر امسال چه هست؟ مخکې دې چې ستاسو د پوښتنې ته ځواب درکړم، ستاسو په اجازه یو څه شاته یا تاریخ ته راګرځم. له 2002 کال نه تر 2008 کال پورې په هلمند کې د هر کال په تیریدو سره د نشئی توکو د کرکیلې اندازه زیاته شوې ده. یعنی په هر کال کې یو معینه کچه زیاتوالی موندلی دی. له 2008 کال نه کله چې زه هلمند ته راغلم، موږ یوه ځانګړې ستراتیژي د مخدره موادو سره د مبارزې په ډګر کې ډیزاین کړه او هغه ستراتیژي تر د اوسه پورې پیل کیږي. د هر کال د 2008 کال نه تر 2012 کال پورې هر کال په هلمند کې د مخدره د تریاکو د کرکیلې اندازه راکته شوې ده. تیر کال د ټول هیواد په کچه 9% د تریاکو په کرکې زیاتوالی راغلی و، خو هلمند یوازنی ولایت و د ټول افغانستان په کچه چې د تریاکو اندازه پکې کمه شوې وه. دا د دې ښکارندوی دی چې د افغانستان د نورو ولایتو په پرتله، زه په ډېر افتخار او زغرده سره دا خبره کوم، د افغانستان د نورو ولایتونو په پرتله په هلمند کې د نشئی توکو یا د تریاکو په وړاندې مبارزه تر بل هر ولایت کامیابه او بریالۍ مبارزه ده. خب هنوز ولایت هلمند بیشترین آمار مواد مخدر را، تولید کشت مواد مخدر را در سطح افغانستان و در سطح جهان دارد. اینو چگونه میگین آقای منگل؟ بلا شک په هلمند کې د تریاکو د کرکیلې تاریخ د ډیر شو څلوېښتو کالو تاریخ دی. موږ نشو کولای چې په ډیر کم وخت کې دغه ټول تریاک له هلمند څخه ورک کړو، خو په دریو کالونو کې 50% یا نیمایي کموالی، دا د پام وړ کموالی دی. موږ لګیا یو په تدریجي ډول سره له یوې خوا خلکو ته عامه پوهاوی ورکوو تر څو په خپله خوا آقای منگل خلک آقای منگل، یکی از مواردی که مطرح میشه حالا در این کاهشی که آمده صورت گرفته این است که به خاطر که این قیمت ها را در سطح جهان، قیمت مواد مخدر را در کنترل داشته باشند و این را بلند نگه دارن، یک چنین کاهشی آمده. د نرخ یا د نړیوال مارکیټ او یا د تریاکو د مخدره موادو بیې بېله شکه تاثیر لري، خو په تیرو کلونو کې په داسې حال کې چې د افغانستان په ځینو ولایتونو کې دا اندازه زیاته شوې ده، خو په هلمند کې کمه شوې ده. که یوازې د بیې او د نرخ خبره وای او یا د مارکیټ خبره وای، په هغه صورت کې به په هلمند کې هم د افغانستان د نورو ولایتونو په شان د تریاکو د کرکیلې اندازه زیاته شوې وای. آقای منگل، حالا اگر شما ادعا دارین که این نتیجه بخش بوده، اون برنامه‌ای را که نتیجه بخش بوده کدام برنامه مشخص است؟ حالا اگر بر بیننده ها بگوین که نتیجه داده در قسمت کاهش مواد مخدر در ولایت هلمند. مونږ په هلمند کې یو ځنګړی برنامه چې هغه ته مونږ د هلمند د حاصلخیزو سیمو د برنامه نوم ورکړی دی.
یا هلمند فود زون استراتیجی د دې استراتیجی هدف دا و چې مونږ ډرګ زون یا د مخدره موادو زون په غذایی زون یا خوراکي زون واړو او د خانان د ته تشویق شي چې د تریاکو په ځای خوراکي شاین وکړي نباتات وکړي او بل اخره هغه نباتات چې هغه روا دي د دې استراتیجی د لپاره مونږ درې اساسي برخې وکارولې لومړی برخه د عامه پوهاوی برخه وه دویمه برخه بدیل یا الټرنیټیو چې مونږ د خانانو ته زراعتي سامان آلات کیمیاوي سرې اصلاح شوي تخمونه او نور مواد توزیع کړل او په درېمه مرحله کې د قانون د تنفیذ مرحله چې په ډېر جدیت سره عملي شوه او دې مرحله کې هم د کوکنارو د مزرعو د اړولو کمپاین شامل و او هم د لویو قاچاقبرانو او همدارنګه د مخدره موادو د کرونکو په وړاندې د قانون حاکمیت و چې هغوی د قانون منګولې ته وسپارل شول دې ستراتیژۍ د افغانستان په کچه او په نړیواله کچه تاسو شاید د نړۍ مطبوعات هم تعقیب کړي وو په دې اړه څه موده وړاندې واشنگټن پوسټ په دې اړه یو خاص مضمون لیکلی و چې په هغې کې د هلمند ولایت او شخصا د والي هلې ځلې ډېرې ستایلې وې او یا د مخدره موادو د وزارت رپورټونه زموږ ستراتیژي د افغانستان آقای منگل اما در همین حال شما از سوی برخی از شهروندان هلمندی که در کابل تظاهراتی داشتند متهم به فساد اداری شدین و این که قاچاق و غصب زمین و این مسائل تاسو دی خبرت په دقت سره چې هلمند لکابل نه دی هلمند ارزونه دی هلمند پاک قضاوت کوله قضاوت کونه دا به فکر کوم د انصاف نه لري خبرې وي هغه څوک چې هلمند ته راغلی دي او هلمند له نږدې لیدلی دی او په هلمند کې حالات لیدلی دي او د هلمند په هکله رښتینی تصویر دوی له ځانه سره اخیستی دی هغوی په دې پوهیږي چې هلمند د درېو کلو په اوږدو کې له یوې خوا د مخدره موادو له مافیا سره له بلې خوا د مځکو له مافیا سره له بلې خوا له تروریستانو او وسلوالو مخالفینو سره په جګړه بوخت دی تاسې پوهیږئ چې وروستۍ کوم حرکتونه چې په کابل کې وشول زیات یې د هلمند اوسیدونکي نه وو او ځینې خلک از کجا بودن اینها بله. اگر شهروندان هلمند نبودن کیها بودند حالا اگر مشخص بگوین آقای منگل یو تعداد وو تاسو پوهیږئ چې د تیرو دریو کلونو په جریان کې له 300 څخه زیات قاچاقبران په هلمند کې نیول شوي دي د دغو قاچاقبرانو ورونه وریرونه پلرونه او د کورنۍ غړي کله چې کابل ته ځي په کابل کې ځینې کړۍ ورته ناستې دي او هغوی وایي چې ستاسو بندیان خوشي کوو په دې شکل چې په دې شرط چې تاسو د هلمند د ادارې په وړاندې زموږ سره ودرېږئ آقای منگل اگر این افراد توانایی رها کردن یک چنین افرادی را از بند داشته باشند دقیقاً که در رده های بلند دولتی باشند اینها کی هستند؟ تروسه پوری زیات قاچاقبران چې د هلمند نه تللي دي کابل ته او په قانون منګولو ته سپارل شوي دي د یو شمېر افرادو او اشخاصو لخوا دوی خلاص شوي دي په مشخص ډول سره زه نه غواړم د چا نوم واخلم خو آیا در دولت افغانستان بله آیا مقامی در دولت افغانستان دارد این افرادی که رها کردن؟ د افغانستان په دولت کې شامل خلک دي په حکومت کې نه البته په دولت کې شامل خلک دي یعنی اشاره شما به مجلس افغانستان به پارلمان افغانستان است بله آقای منگل زه نه غواړم ډېر د خبرې جزئیات ته لاړ شم زه په کل کې خبره کوم چې هلمند نن سبا د هغه ارزونې او د هغه تحلیل لمخې چې د افغانستان اسلامي جمهوریت نړیواله ټولنه او د افغانستان مطبوعات لري او لنګدې نه هلمند ویني په هلمند کې کله چې 50% مخدره مواد کمیږي تاسو فکر وکړئ چې دا په میلیونونو حتی میلیاردونو ډالره قاچاقبرانو ته زیان رسیږي دا قاچاقبران په ډېر اسانۍ سره کولی شي چې ځینې خلک استعمال کړي ځینې خلک تحریک کړي راوی پاروي تر څو دوی د هلمند اداره بدنامه کړي او بالاخره دوی د ناروا او د غیر قانوني اهدافو دپاره په هلمند کې لاره اواره شي آقای منگل یکی از این تظاهر کنندگان یکی از این کسانی که اعتراض داشتند در همون روز گفتند که والی در مقابل هر جریب زمین کوکنار 10,000 افغانی میدهد که دهاقین کوکنار خود را از بین ببرند بعد این گونه دهاقین در این ولایت همواره به کشت کوکنار رو می آورند خب شما به گونه ای حالا اگر این قول را بپذیریم شما دارین تشویق میکنین بر این کسانی که
از بین ببرن و 10,000 افغانی میتونن. کاملا گوری تاسو معلومات نلری او چا چه دا خبره کرده آقا هم ولی این سخن اون کسانی است که تظاهرات کردن بر ضد شما در کابل. این دقیقا حرف همون کسی است که تظاهرات کردن. بله اغوی شاید ډیر خبری کړی وی خدا خبری بی ځای دی او د پښتو په اصطلاح چې دا او تی بوتی دی او تی بوتی هغه خبرو ته وایي چې هغه به اساسه به بنسټه او میانتهی خبری وی تاسو لطفا د افغانستان میډیا تاسو د طلوع تلویزیون او نور رسنۍ کولای شي په هلمند کې خپل پراخ پروګرامونه او د مطالبه د راټولولو لپاره دوی دلته عملا کار وکړي په هلمند کې شرایط آماده دي خو دا ډول خبرې چې موږ هر دخان ته لزر افغانۍ ورکوو کاملا د هلمند په اداره کې موجود نه دی موږ په تیرو دریو کلونو کې ځینې اصلاح شوي تخمونه او کیمیاوي سرې د ډونرانو د مستقیمې برخې اخیستنې په واسطه چې دا اصلاح شوي تخمونه او کیمیاوي سرې د مرسته کوونکو لخوا د قانونو ته توضیح شول یوازې موږ په توضیح کولو کې زموږ د ولسوالۍ ادارو ولایتي شورا او ټولنیزو شوراګانو برخه درلوده او دا د لمر په شان ښکاره خبره ده که څوک له دې زیات اضافي خبرې کوي دا زما په نظر دا بالکل هغه بې اساسه خبرې دي او یا هغه ښکرور درواغ دي چې له دې زیات درواغ جوړېدی نه شي آقای منګل عبدالجبار قهرمان عضو مجلس نمایندگان هم گفته که شما دیگر توانایی مدیریت امور ولایت هلمند را ندارین اینا نماینده مجلس هستند و یکی دیگر از افرادی که در همون روز تظاهرات داشتند فضل الله از سران قوم با یکی از آژانس‌های خبری گفته که ما کدام عداوت شخصی با آقای منگل نداریم گلاب منگل در میان اقوام تفرقه اندازی میکند و طالب تولید میکند خب پاسخ شما چی است رضی اول بده باندې بحث وکړو چې درې کله وړاندې جابر جان چیرته وو هغه له هلمند نه فرار شوی وو هغه په مسکو کې وو کله چې هلمند ته ګلاب منگل راغی په هلمند کې امنیت تامین شو د هلمندوالو دپاره د ژوند کولو شرایط برابر شول له هغې جملې څخه جبار هم چې دی مفرور وو او په فراری ژوند یې کوه هلمند ته راغی او بالاخره دا زمینه دته مساعده شوه چې دلته ځان کندید کړي او بالاخره د خلکو یو شمېر رایې یا په صحیح ډول سره یا په ناصحیح ډول سره بالاخره پارلمان ته لاره پیدا کړه زه نه وایم که چیرې ګلاب منگل دلته نه وای جبار قهرمان هلمند ته نشو راتلی دویمه خبره دا ده چې په هلمند کې هغه وخت چې جبار له هلمند نه تښتېده د هلمند ټولې ولسوالۍ محاصره وې ولسوالیو ته غځېدلې لارې بندې وې او همدارنګه د امنیت ساحه یوازې په لشکرګاه کې محدوده وه او د لشکرګاه نه د باندې څوک نه شو وتلی نن د هلمند ټولو ولسوالیو ته غځېدلې لارې خلاصې دي جنوب ته تر خانشین پورې شمال ته تر کجکي پورې او همدارنګه تر موسخاله واشیر نوزاد د هلمند ولایت ټولو ولسوالیو ته خلک ډیر ادي رفتامت کوي او په ولسوالیو کې محلي ادارې ډیرې پیاوړې شوې دي نو بنان څنګه د ادعا کوي چې په هلمند کې اداره ضعیفه ده او دا د ویل دي یا د ادعا ده خو دلته موږ ولایتي شورا لرو دلته موږ د مجاهدینو شورا لرو دلته ټولنیزې شوراګانې لرو دلته اصلاحي او مشورتي شورا لرو دغه ټولې شوراګانې په دې باندې اعتراف کوي چې هلمند تر بل هر وخت زیات زما د ماموریت په دوره کې پیاوړی شوی دی دلته د بیا رغونې د انکشاف د ښې حکومتدارۍ او همدارنګه د ښې امنیت چارې رامنځته شوي دي د جبار اصلي مشکل دا و چې د نوزاد په ولسوالۍ کې یو پروژه درلوده او دا پروژه د اخیستې وه او بالاخره کله چې پروژه په بې کیفیت ډول سره سرته رسېده او بې قانونه ډول سره هغه چا چې په پروژه کې کار کوه هغوی اسناد نه درلودل کله چې موږ پروژه بنده کړه د اختلاف پیدا شو کنه دوه میاشتې وړاندې همدې جبار په لاس د هلمند ولي ته تقدیرنامه ورکړل شوه څنګه کېدای شي چې یو ولي په څلورو کالو کې ښه کار وکړي او فعال او کامیاب ولي وي د افغانستان په کچه او په دوه میاشتو کې دغه ټول سیستم او ټوله اداره فساد ته لاړی شي او ټوله اداره بې کفایته شي آیا دا ممکنه ده چې څلور کاله او دوه میاشتو کې د هر څه خراب شي بنان دا د شخصي ګټو او د شخصي اهدافو پر بنا دا خبرې دویمه خبره چې جبار دلته وکړه هغه دا و چې دلته دوه سیمې دي یو ته د کلی کونی سیمه وایي او بل ته د سیمیټي یا د لبیجوی سیمه دا په نقشه کې یا په ماستر پلان کې دا تاریخي او باستاني سیمې دي دا هیڅکله په رهایشي یا د استوګنې په سیمو نه شي اوښتلی
جبار د دې خلکو وسیدونکو ته چې تعداد زرګونو کسان ته رسی وعده ورکړې و چې زه ستاسو منطقه پر رهایشي یا د استوګنې په سیمه بدلوم او دا نقشه درته منظوروم. په داسې حال کې چې دا ناممکنه ده، ځکه هغه بستنی سیمې د اطلاعاتو کلتور ملکیت دی، هغه په هیڅ ډول سره د استوګنې په سیمو نه بدلیږي. بنان د یو شمېر ځوانانو احساساتي ځوانانو د تیرایستلو او د غولولو په نتیجه کې د وکولی شل څو نفر راټول کړي، خو د هلمند اصلي اوسیدونکي او د هلمند مشران، قومي مشران، دیني علما، د علماو شورا، دا ټول د ده دغه حرکت په وړاندې ودرېدل او تاسو عملا ولیدل. بله آقای منگل، حالا قدر سر مسئله کوکنار دوباره برمیگردیم که آیا در مناطقی که کوکنار کشت میشه اینها تحت حاکمیت دولتی افغانستان هست؟ ځینې سیمو که نیمه دولتی حاکمیت هغه په دې معنا چې تاسو پوهیږئ هلمند د ټول افغانستان په کچه لوی د لوی مساحت لرونکی ولایت دی، 3,000 کیلومتره مربع مساحت د افغانستان لومړی پراخ ولایت دی. هغه سیمې چې هغه د کانالونو لاندې دي یا د اوبو د سیستم لاندې دي، په هغو سیمو کې یا خو کوکنار بیخي کرل شوي نه دي او که کرل شوي وي د هغو کچه له 5-5% څخه زیاته نه ده. تیر کال زیات کوکنار په پراخو دشتو کې کرل شوي وو چې هلته دولت حاکمیت په یو کمزوري ډول سره موجود وو یا نیمه دولتي حاکمیت موجود وو. لدې سره بیا هم زموږ سرتیرو او زموږ پولیسو هلته کمپاینونه ترسره کړل او بالاخره زیات کوکنار چې د 3,900 هکتار مځکه په هلمند کې تقریبا د تریاکو څخه پاکه شوه او دا ډېر لوی رقم دی د ټول افغانستان په کچه. نو بنان ځینې سیمې چې له دولتي حاکمیت څخه یا وتلي دي او یا هلته ضعیف دولتي حاکمیت موجود دی، طالبانو هم فشار راوړی و په دې خانانو باندې او حتی مجبورول یې چې دوی باید په خپلو مځکو باندې تریاک وکړي، ځکه د همدې تریاکو له پیسو څخه مخالفینو ته ګټه رسېدله او بالاخره په هغه باندې دوی جنگي وسایل او افسر ترلاسه کوي. نو بنان هغه مځکو کې چې دولتي حاکمیت دی هلته کوکنار په کلي ډول سره نه دي کرل شوي. بله با آقای منگل، حالا اگر این مسموم ساختن امروز دانشجویان اکادمی پلیس کار گروه های مخالف باشه، فکر نمی کنین که این یک تهدید باشه برای روند انتقال و با پوزیت دادن نیروهای امنیتی در ولایت هلمند؟ ولی نه، مونږ دا خبره اوسم زمونږ تر پلاتن او سړن لاندې ده. تاسو پوهیږئ چې نن دا کار شوی دی، کچیر زمونږ لومړنی معلومات دا ښیي چې دا د دښمن کار نه دی، او کچیر د دښمن کار وي او د دښمن توتیه وي بېله شکه دا یو تهدید دی. مونږ په دې برخه کې خپل تدابیر نور هم جدي او کلک کو، خو د انتقال دوه پړاوونه په هلمند کې، لومړی پړاو او دویم پړاو په کامیابۍ سره ترسره شوي دي. او تاسو ولیدل هغه مرجع چې دوه کاله وړاندې د دنیا په مطبوعاتو کې او د افغانستان په مطبوعاتو کې یو ډیره توده او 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 له تشنج څخه ډکه سیمه وه، هلته ډیر لوی پراخ عملیات ترسره شول. نن هلته انتقال عملی شوی دی، نن هلته د امنیت مسؤلیت زموږ د افغانستان وسلوال ځواکونه په غاړه لري او ایساف ځواکونه له هغه سیمې څخه وتلي دي. هلته محلي پولیس یا سیمه ییز پولیس چې د خلکو او د قومي مشرانو په وسیله ایجاد شوي دي، ډېر ښه کار کوي د وسلوال ځواکونو تر څنګ. نن سبا تاسو کولی شئ چې په 24 ساعتونو کې هره لحظه چې تاسو وغړئ په ډیر عادي توګه مرجع ته سفر کولی شئ. هلته مکتبونه فعال دي، سپاسګزارم آقای منگل، د مرجع سرک پخ شوی دی. سپاسګزارم از گلاب منگل، والی ولایت هلمند، و سپاس از شما هم که تا حالا با فراخبر بودید. خدا نگهدار شما.